السلام علیکم زه فواد باچا امید لرم چې تاسو بخیر نننۍ نیکسټ لیکچر خو خیر لیب دی او لیکچر هم دی دا کمبینیشن دی ټایپ زموږ په دې لیب کې به موږ ای چل کوو په دې دا لیب ډېر زیات امپورټنټ دی دا څه به پوه شئ په ARP Spoofing باندې او مین ان د middle attack مین ان د middle attack لپاره موږ دا ایتر کیپ یو ټول دی دا به استعمالو دی په 2001 کې ریلیز شوی انیشلی حالانکه دا اوسه پورې استعمالوي اوسه پورې کار کوي دا کوم ټول چې کوم دی د دې ایتر کیپ د هغه دا وګوره EtherCap is a free and open source network security tool for man-in-the-middle attack on LAN. زه تاسو ته دا نه سجست کوم this lab is only for educational purposes. په انګلیش کې ځکه وایم چې دا کېدای شي دې چې دغه وکړي دا غټ حرامیان دي موږ خو خیر په لیب کې دننه لګیا یو دا زه چې کوم پریکټس کوم په دې لیب کې دا ټول دننه په لیب کې دی مطلب دا چې دا موږ په بهر پبلک IP او په دې باندې نه کوو دا internal lab builded IP address دي چې باغې باندې موږ دا یو تقریبا دا ټیسټ چې کوم دی دا موږ ورولو نو اوس په کار کوم موږ چې موږ به ARP spoofing چې کوم دی نو به تاسو ډېر زیات اورېدلی او مین ان د middle attack چې کوم دی هغه څه ته وایي او څنګه خلک کوي نو دا به اوس موږ کولو ته موږ لاګین وکړو د کالي لینکس کالي لینکس چې موږ لاګین وکړو موږ به ټرمینل خو الرېډي خیر اوپن شوی دی خو د ټول نه مخکې یو کار وکړو چې موږ به دا انټرنیټ چې کوم دی موږ دا زیرو موږ ډسکنیکټډ کوو او موږ به کنیکټ ټو 1 ته ایت 1 دی اوس کنیکټ شو ځکه چې دا لازمي دی زموږ د دننه لیب لپاره نو موږ به کار وکړو چې IP ADDR زموږ سره راواغستو دا انیشل IP چې کومه ده انټرنیټ دا یو صحیح ده اوکې دا موږ ځکه د دننه IP-یانې اډرس استعمالو چې دا پالیسي اګینسټ پالیسي کله چې ته په پبلک انټرنیټ باندې یا په څه باندې لګیا او دا ډزې مزې پکې نو مطلب دا دی چې هغه کېدای شي نقصان ورسوي او زموږ چینل چې د هغې نقصان ورسوي کېدای دا ځکه چې یوټیوب او فیسبوک دې نه الاو کوي چې ته خلکو ته داسې طریقه وښیي چې هغه پبلک باندې اټیک کوي زموږ مین مقصد دلته چې کوم دی هغه موږ لیب راخ کړی دی او ستاسو مین مقصد دا دی چې تاسو پین ټیسټینګ به څنګه کوئ او ARP spoofing څه ته وایي مین ان د middle څه ته وایي او دا خلک دا څنګه دا هیکر شي دا څنګه کوي چې د هغې لپاره تاسو د خپل یو دماغ یو ماینډ راخ کوي چې یاره موږ به دا سیکیور کوو بیا څنګه صحیح ده نو موږ به په ګډ لغه باندې رالو نو موږ به EtherCap چې کوم دی هغه موږ رن کړو د کالي لینکس نه دی اوس کولاو شوم دی اوس ګوره میکسیمایز کو ځکه چې میکسیمایز دلته موږ ته لاندې د دې ټول ډیټیل راځي نو د کمپیوټر راخلو د دې اوس که خیال وکړو موږ دلته 1 ته راړولی دی انټرنیټ نو موږ دلته انټرنل انټرنیټ چې دی دا موږ هم 1 ته راوړو نو 1 چې دی دا ډېر زیات زموږ لپاره ښه دی اوکې نو موږ کار وکړو دی موږ چک مارک ته راولو چک مارک ته راولو موږ به میګنیفایر دا کوم یو میګنیفایر ګلاس چې کوم دی دلته به راشو دې باندې به زور کړو دا 2 هوسټز راواخیستلی دي زموږ سره 2 هوسټ دي پوه شوې دا اوس دلته دوباره بل هوسټ دی به تاسو اوس هم وینئ ویری سون موږ به دلته راشو دا موږ سره 2 ټارګېټ راځي زموږ سره ټارګېټ 1 چې کوم دی دا اولنی دی موږ ټارګېټ 1 ته ور واچوو او زموږ سره دا دویمې IP اډرس چې ټارګېټ 2 ته به یې ور اچوو چې 1 دا یو شو دا لیب دی او دا دویمې چې زموږ سره کوم دی هغه اوپن سینس دا یو وینډو دی نه د دې دوانو وینډو نه هر یو وینډو کېدای شي خیر موږ لیب لپاره راخ کړي ده چې زموږ ته د ګوتې اسانۍ ARP poisoning ته به موږ لاړ شو ARP poisoning دی دلته دا وینډو د ورلډ آیکان چې کوم دی نه د ARP poisoning به موږ دلته کلیک کوو ګوره دلته بای ډیفالټ چې کوم دی سنپ ریموټ کنیکشن دا موږ وو اوکې 1 وینو خو سنپ وو دا ډیفالټ کنیکشن چې کوم دی دا سي دی نو موږ سره 2 ګروپونه رالو نه چې موږ څنګه دغه اوکې کوو نو دا موږ سره رالو دی اوس موږ لاړ شو دی اوپن څه د دې
د پریکټس لپاره تاسو دا وینډو هم ډاونلوډ کولی شئ د osboxes.org نه او ځان رن کولی هم شئ صحیح ده بس دننه یو کمپیوټر کې تاسو دننه چې دی نو کالي لینکس هم ډاونلوډ کولی شئ په ورچوال ویمویر باندې او ورچوال کوم ویر چې کوم دی هغې په ترو باندې او یا د لغه هم کولی شئ د اوس دا دواړه وکړئ نو داسې خیال چې تاسو کله اټیک کوئ د دواړو کمپیوټر په منځ کې به راځي just for you my friend اوکې موږ بلاړ شو دی زموږ سره دلته اوس لیب لپاره چې کوم آی پي د HTTP تاسو سوچ وکړو دا سیکیور کنیکشن نه دی ښه دلته سره زموږ سره مو دلته پاسورډ دلته ورکړو دا پاسورډ چې کوم دی زه به د پاسورډ ورکړم یوزرنیم ورسره ورکړم یاره ایډمن به شي چې زموږ سره یوزرنیم دلته ایډمن شو نو زموږ سره پاسورډ چې کوم دی یا موږ ورکړو چې PFSENSE موږ دا اوس دې ته لاګین وکړو اوس ګوره ښه دا پاسورډ چې کوم دی دا به زموږ سره اوس کیپچر کېږي اوس موږ لاړ شو لاندې کالي لینکس اوس موږ رالو نو زموږ سره ګوره دا لاین کریټ شو یعنې زموږ سره پاسورډ او یوزرنیم هلته رالو دا اوس موږ سنیپینګ وکړو په دې کس باندې نو هغه وایي چې ګوره دلته یوزرنیم چې و د هغه ایډمن و موږ ایډمن هلته وو خیال و او پاسورډ زموږ سره چې کوم دی هغه دی PFSense دا اوس موږ هلته مطلب دا دی چې انټر کو دلته موږ ته راغی پاسورډ سنیپینګ چې کوم دی نو دی موږ وکړو ARP Spoofing په ترو باندې ښه اوس چې کته دا اوس ګوره موږ ډایرکټ خیال وکړو نو موږ دلته واپس پر راشم او دلته دا چې وونه دا زموږ سره HTTP کنیکشن دی نان سیکیور کنیکشن دی کله هم تاسو HTTP4 او پورټ څه دی 443 چې کله هم تاسو سنیپ کوئ د هغې لپاره ایکسټرا کنفیګوریشن چې کوم دی هغه ضرورت پته بیا راځي خو په د سیک اف دس لیب موږ چې دی نو موږ به HTTP باندې وکړو چې زر وشي او په اسانه باندې وشي نو اوس بیس کار اوس موږ کوو چې موږ به یوزرنیم او پاسورډ چې کوم دی هغه خو خیر یو فن دی هغه خو خلک وایي چې یاره موږ دا څنګه وکړو خو موږ به نور هم لږ ډیپ دې ته وننوځو نو موږ به واپس راشو دی اوپن سورس ته موږ به دلته اوس نوی ټایپ کوو او هغه به کلوز کوو دلته به راشو HTTP تاسو چې خلک وایي ګوره بهر لغه مه استعمالوئ څه ورته وایي دا بهر وینډوګانې مه استعمالوئ بهر وای فای مه استعمالوئ چېرته هیکر به ستاسو کمپیوټر ته لاګین وکړي او یا به مین ان د مینل اټیک په ده باندې وکړي یا به PRP Spoofing او څه نمونه دا ټول چیزونه دا خلک څنګه وایي څنګه به کېږي ځکه چې تاسو په یو نیټورک باندې خیر آوټ اف نیټورک چې دی هغه لږ نور ایکسټرا ورک غواړي موږ به هېڅ کار اوس کوو که نه چې دا ویب سایټ دی دا ویب سایټ چې کوم دی دا موږ هایجیک کوو پوه شوې دا ویب سایټ به موږ مطلب دی چې مین ان د مینل اټیک په باندې کوو موږ به دا خرابوو نو اوس ګوره دلته د بټن چې تاسو یعنې دا پلس بټن چې کوم دا ګرین دی به اوس موږ چینج کړو او دا له پاسه دا ویب سایټ دا کوم defamation ونه کې دا موږ وکړو defamation نو خلاص څه نوم ورته ویلی نو defamation or defamation wait a minute okay let me see ښه دا راغی اوس ګوره ویب defacement اورې defacement یې دی لګي صحیح شو دی ټیکنیک ته دی اټیک ته خیر موږ به هېڅ کار کوو موږ دا ریپلیس کوو د مین ان د مین او اټیک باندې نو اوس به هېڅ کار وکړو موږ بای جان موږ به لاړ شو کالي لینکس اوس موږ رالو موږ به راشو دی اوپن فایل ته دلته موږ الریډي کریټ کړی دی فلټر کې زموږ سره فولډر دا پرتې دا ګوره زموږ سره جاوا سکرپټ پراته دي دا تاسو ډاونلوډ کولی شئ په خپله باندې وګورئ چې په هغې کې خپل دننه د ګیټ هب نه او په هغې په ترو ګیټ هب نه دنیا شي تاسو ډاونلوډ کولی شئ د ټیسټینګ په ترو باندې دا اوس ګوره لاګ ډاټ فلټر د موږ رالو موږ سره دوه اف سټیټمنټس دي پوه شوې زموږ سره دوه اف سټیټمنټ دي اوس موږ دلته ګوره چې دی نه موږ به پروټوکال اف TCP
موږ دا HTTP کوم چې دی هغه زمونږ ټارګټ دی پورټ پورټ 80 چې کوم دی دا انسیکیور دی پوه شوې نو ګوره موږ سره دلته ایمیج زموږ سره هم موږ راښکړی دی دا ایمیج چې کوم دی لوګو دا یو کمپیوټرونو کې ایمیج دی اوس تاسو هلته ریپلیس کیږي ګوره ایمیج هیو بین ریپلیس دا به اوس هلته موږ ریپلیس کو چې کله هم دا کوډ موږ دی په ایتر کې باندې ایگزیکیوټ کړو دا بس موږ راولو دی دا موږ کلوز کو دی به موږ کلوز کو خو د ټول نه مخکې هېڅ کار وکړو چې موږ ولاړ شو د هغه ته موږ به هېڅ کار وکړو موږ به اپاچي سرور چې ګوره هیکر چې دی هغه مخکې سرور چې دی هغه رن کوي نن شو کنم صحیح شو موږ سټیټس وګورو سټیټس رننګ دی به بس نه رن کېږي موږ دا کلوز کوو بس وشو مطلب دی چې موږ ته دا پکارو چې دا شی رن کېږي که نه اوس موږ سرور ته د کالي لینکس نه رن کوو هغه دا دی چې کله هم هغه بل کسه ویب سایټ دی یا سیسټم دی چې تو کله هیکر چې کله هم هغه هیک کوي نو هغې لپاره به خامخا سرور پکار دی د هغه سرور سره به کمیونیکیشن کوي هغه ټول ګوره هغه address resolution کوم یو اټیک چې دی یا مین ان د منل هغه ټول مطلب انفارمیشن چې کوم دی هغه یو ځای نه بل ځای ته وړي نو چې هغه وړي د هغې په ترو باندې زموږ سره به سرور پکاري سرور موږ الریډي اپاچي چې دی رن کو او هغه زموږ سره چې دلته دا فایلونه ویب فلټر کې پراته دي نو کالي لینکس باندې دا به زموږ سره هلته راښکاره کېږي نو موږ به هېڅ کار وکړو چې موږ به د ایتر کیپ ته لاړ شو او لوډ فلټر ته به لاړ شو او زموږ سره دلته چې هغه ډبل کلیک او زموږ سره دلته الریډي پراته نو موږ به هېڅ کار وکړو موږ د لوګو ته لاړ شو هغه لوګو که خیال وکړه اوس ګوره دا لوګو چې کومه ده دا به اوس موږ چینج کړو صحیح ده دلته کار رالو موږ دلته اوکې موږ ووو اوکې موږ ووو اوس ګوره دلته به سکسسفولي وشو که نه د وچې کانټنټ چې کوم دي ستا هغه لوډ شو نو اوس په هېڅ کار اوس موږ وکړو بایجانه چې موږ ولاړ شو واپس دلته دی موږ اوس کینسل کړو چې د ریفریش شي دلته اوس موږ واپس راشو او فایرفاکس به موږ ووو فایرفاکس اوس موږ راغلو موږ هغه شان د HTTP بیا ورکړو HTTP HTTP 192.168 اوس دا موږ ووو دی وینې زموږ سره هغه لوګو چې اوس کومه وه لوګو ټې مخکې اوس ریوایند کوي د ویډیو نو تاسو پته ولګي هغه زموږ سره چینج شوه ځکه چې هلته موږ په دې ایتر کیپ باندې وګوره هلته ګوره ایمیج هیو بین ریپلیس یعنې کله ایز سون از هغه چې څوک ویب سایټ ته اکسس وکړي هغه ټارګټ چې زموږ سره کوم و نو هغې لپاره موږ هغه ویب سایټ ایمیجز چې کوم دي هغه موږ مطلب د ریپلیس کړو اوس په هېڅ کار وکړو چې څوک هم دې ویب سایټ ته کله هغه ځي د لاګین ورته کوي او ځي ورته مطلب دی چې ویزټ ورته کوي نو هغه ته به راشي چې یو هیو بین هیکډ پوه شوې نو دغه به اوس موږ وګورو موږ به هېڅ کار وکړو چې دی موږ لاړ شو واپس کالي لینکس اوس کالي لینکس واپس موږ راغلو زموږ سره دویم فایل چې کوم دی هغه اوس موږ د سیکیورټي ریزن باندې تاسو نه شو خولی تاسو په خپله باندې ځان راښولی هم شئ ښایي زه به اوپن کړم تاسو به د جاوا سکرپټ هغه باسې لیکوټي وګورئ پوه شوې دا سکرپټ به موږ دلته داسې وګورو شي دا اوس موږ دا میسج اوس موږ ته راشي یو ګاټ هیک پوه شوې دا میسج څوک هم دغه ویب سایټ بیا وزټ کوي هغو ته به دا میسج چې دی دا راشي ګوره دواړه په اپ سټیټمنټ کې دي ګوره وایي چې څوک دا چل کوي نه اکسپټ دا وکړه که نه کوي نو دا به وکړي Now, app statement is very important, my friend. نو موږ به اوس لاړ شو واپس فلټر ده او لوډ به کړو دغه یو فایل دلته واپس راشو موږ فلټر به وو او موږ به دغه موږ به د اولنۍ چې کوم دی موږ راښکړې ده موږ اوکې وو یعنې ایگزیکیوټ شو اوس موږ دلته رالو موږ د دې پیج نه چې دی ته ګوره ریفریش کولی هم شي خو موږ هېڅ کار وکړو چې موږ به نوی کولی وکړو چې کیشي چې ختم شي دا ټول نه حد نه سوا سي نه بس به موږ لاړ شو دلته HTTP دغه دوباره جدا مطلب د یو شانتي IP اډرس دی 168 really you got hacked دا هلته که خیال وکړه دلته اوس موږ په دې
دې کې ګوره هیکر چې دي هغه هر نمونه میسج پای کې لیکلی شي اوس اینې د فایل دغه د بیا ایگزیکیوټ کې ایکسپورټ کې نو هغې کې راشي ګوره یو ګاټ هیک اینې دا یو ګاټ هیک میسج چې کوم دی دلته دا نه exactly the same message دی اوس ګوره که تاسو وغواړئ نو په هغې کې ښه باقاعده هغو ته پټوان راوباسي په دې کې پټوان هم وردننه کولی شئ په دې کې څه نمونه میسج چې کوم دی هغه وردننه کولی شي چې څوک هم بیا هغه ویب سایټ چې کوم دی هغه ویزټ کوي نو هغو ته بیا دا میسج به ورته راځي چې یو ګاټ هیکډ او دا زما په خیال چې تاسو ډېر زیات اینئ په کلي کې راځي دا شیز نه اینئ اوس ګوره ویب سایټ دغه شو اوس که مونږ د ریپلیش کیشز دي یعنې راځي چې کله ته ریفریش کوې نو هغه فایل هغې ته لوډ شوی دی ویب سرور ته نو هغه به مونږ ته راځي ګوره چې څنګه دننه راشي ښه باقاعده هغه فایل نه چې کوم دي زموږ سره ریپلیش شوي دي اوس که تاسو دوباره اولې ته لاړ شئ او وی ګورئ دوباره دا ویډیو نشم ووایئ نو اوله کې دغه یو شانتي یو آر آل چې کوم دی دلته د آی پی ایډرس او اوس هغه وګورئ بیا وګورئ ځکه چې ایتر کې په تھرو باندې دا زموږ سره دواړه پریکټس موږ استعمال کړو موږ یو دی ای آر پی وکړو ای آر پی په تھرو باندې موږ دغه هر څه چینج کړو او آلسو موږ مین ان د میډل اټیک موږ په مین ان د میډل مطلب دواړو په منځ کې د دواړو د ډیسټینیشن او سورس په منځ کې یو کس چې دی هغه مین ان د میډل اټیک شو هغه پاسورډ چې دی هغه بهر ته راوښکي نو زه امید کوم چې تاسو به دې لیب باندې ورسېدئ پوه شوئ او تاسو پته ولګېده چې ای آر پی سپوپینګ او مین ان د میډل اټیک چې دی هغه څه ته وایي او څنګه کېږي صحیح ده دا ستاسو لپاره ډېر زیات یو اهم غونډه کې لیکچر دی او لیب دی چې په دې باندې ځان پوهه کړئ چې تاسو په دې باندې نه پوهه شي نو تاسو it is impossible to help company مطلب کمپنۍ تاسو نشئ هیلپ کولی او هیلپ ورسره نشئ کولی چې د هغو سیسټم چې کوم دی هغه تاسو بیا سیکیور کړئ خپل دماغ به داسې راغوئ خپل مایند سیټ به داسې راغوئ چې تاسو سیکیورټي چې دا هغه پرایارټي ور اچوئ صحیح شو پین ټیسټینګ او دا څیزونه نو دا چې دی دا به تاسو دې لپاره کوئ چې تاسو ته پته ولګي خو سیکیورټي از د فرست تھنګ یو هیو ټو ډو کله چې هم کور دی کور لپاره تاسو دا سوچ کوئ دې لپاره موږ کومه جندرا واچوو کوم نمونه وال دی هر څه پکار دي دا موږ سیکیور کړو کله ستاسو دا مایند سیټ رخ شو تاسو په خپل کرییر کې او مخې ته کمپنۍ په کارونو کې به تاسو ډېر زیات مخې ته لاړ شئ الله پامان